جی ګرانو کتونکو السلام علیکم. زه یم شادمه حلیم تاسو سره نن شریکوم خپله یوه تجربه چې کومه زما تجربه ده ما کړې ده د هومیوپیتک د دوایانو په سلسله کې چې کله هم مالا ډاکټر طارق محمود چې کوم دی د مرۍ او د سینې د ټوخي دپاره کومه دوایي راکړې ده هغه ما پراپر استعمال کړه. د 3 ورځو په استعمال باندې ډېره زیاته ښه شوې یم او مزید هم ما کې دومره ډېر زیات ښه والی راغلی. مخکې ما دور خبرې نه شوې کولی. کله چې به ما دور خبرې کولې نو زه به 15 ځله ټوخېدم. خو اوس چې کوم دی زما د مرۍ ټوخې زما هغه چې کوم زکام زما هغه د زړه چې کوم د سینې کوم خرار هغه بالکل ختم شو ځکه چې دا پراپر دوایي ما تقریبا 19 ورځې استعمال کړه. زه هغه خلکو ته کم خلک چې شته نه لري کم خلک چې غریبانان دي کم خلک دا د خدای دپاره زه دا خبره کوم چې مطلب کله هم تاسو بیماران یې نو تاسو ضرور د ډاکټر طارق محمود کلینیک ته لاړ شئ چې کوم بالکل نږدې دی. محمود هومیو کلینیک دی رسالپور بازار نزد ټلیفون ایکسچینج. دلته تاسو لاړ شئ او تاسو طارق محمود سره ملاو شئ او که تاسو وایي چې مونږ په ټلیفون باندې خبره کوو نو تاسو بالکل هغوی سره په ټلیفون باندې هم خبره کولی شئ. د هغوی د ټلیفون نمبر دی 0314 96 19 460. تاسو په دې باندې خبره وکړئ او ځان دپاره د مرۍ ځکه چې جمع دی ځان دپاره د مرۍ دوایي د ټوخي دوایي د سینې دوایي ضرور راوغواړئ. بهترینه دوایي ده او بهترین علاج دی. ډېره مننه.